بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستانو، امید کوم چې روغ جوړ به دوستانو. دا ویډیو خاص کر د هغه کسانو لپاره ده چې چا موبایل چارج نه کوي یا ډیر وخت کې چارج کیږي نه یا فل ډک شي خو بیټري زر لو کوي. دوستانو هغه دی دا کوډ ډایل کی نو ته به د خپل فرض د موبایل د بیټري پرسنټیج اصل پرسنټیج ښکار شي چې دا غي بیټري سم ده خراب ده. مکمل ډیټیل به ورته او خدای کوډ سره دویمه خبره ده چې تاسو نوې موبایل اخلئ یا یوز موبایل اخلئ او دا غي بیټري په باره کې ځان معلومات حاصلول غواړئ دا کوډ ډایل کړئ. هغه بیټري به تاسو ته چې یاره دا څومره امپیر ده دا سمه ده که خرابه ده مکمل ډیټیل به تاسو ته وښیي. چې تاسو دا کوډ ډایل کړئ کنه او تاسو ته پرسنټیج فرض که 70 وي او ډایرکټ 50 یا 40 سره کوشي او په هغې نه بعد موبایل تاسو فل ډک کړئ چارج کړئ نو انشاءالله بیا به زیات وخت چارج کار کوي. دوستانو راځئ چې تاسو دا زه ویډیو کې وښیم دا کوډ ډایل کړو چې دې کې څه وایي. به سټار هیش 022 8 هیش دا چې ډایل کړئ نو مکمل ډیټیل درته بیټري راوستئ. دا کرنٹ ویلیو وولټیج اور لیول مکمل لیول او کرنٹ چارج کم ADC ایوریج ویلیو او چارجنگ ټایپ اننون دا مکمل ډیټیل تاسو ته وښیي. او دې کې بدلته کې تاسو مهینه چارج چې کوم دی 47% دی او ته لاندې سر کین دا کویک سٹارټ دی دی باندې به کلیک کړئ او بیا به سکرین لګوتې نه وړئ دې ته به انتظار کوئ. سیده دا به اوکې کړو پرسنټ چارج او ډایرکټ 34 سره کوستو. دوستانو دا چې کوم دی بعض موبایل داسې چې فول مونږ ډک کړو خو 100% شي خو بیا چارج زر ختموي یعنی 40-50 ته چې راشي 40-50 نه ډایرکټ بیټري ډاون ولیکي نه زما 47% چارج شو خو چې ما چې کله دا کوډ ډایل کړو نو ډایرکټ 34 ته راکوشو لکه زما اصل بیټري چې کوم دی 34 ته دا کچه چارج شوی و 47 ته هتلی وه نو دا کوډ چې ډایل کړي نو اصل پرسنټیج ته به تاسو بیټري راکوزو شي او بیا چارج یې کړي نو فل چارج به شي موبایل به فل ډک شي او بیا به زیات وخت کار کوي. نو که ویډیو مو خوښ شوي نو پلیز ویډیو لایک کړئ شیر کړئ زما چینل سبسکرایب کړئ. الله پامان.